صحیح دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه کوم د ثوابۍ د خلکو د محبوب جان او دغه منتظمینو دلته کې د رابللو. څه شعرونه درته وایم چې زه ملامته وم ګیلې وکړې هغې په خوب کې، زه ملامته وم ګیلې وکړې هغې په خوب کې، خدایه په ما باندې راواچوې پردې په خوب کې. زه ملامته وم ګیلې وکړې هغې په خوب کې، خدایه په ما باندې راواچوې پردې په خوب کې. څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي، څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي، زما نه مه پاسه یریږمه بېبې په خوب کې. څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي، زما نه مه پاسه یریږمه بېبې په خوب کې. آخري دور و بس 2 ورځې قیامت ته وي چې، آخري دور و بس 2 ورځې قیامت ته وي چې، چا مې د قبر نه ویستلې وي ښځې په خوب کې. مننه. او ستا د تلو وروسته مې د سترګو ګاټې سپین وختل، اباسین صاحب ستا د تلو وروسته مې د سترګو ګاټې سپین وختل، ماله چې خوب نه راځي ته به څنګه راځې په خوب کې. او اوس په ما خانده مسخرې کوه خو وخت به راشي، اوس په ما خانده مسخرې کوه خو وخت به راشي، خدای دې مینه کړه زما په شان دغې په خوب کې. هغې به ویل په تا مینه یم غم مه کوه خو، هغې به ویل په تا مینه یم غم مه کوه خو، بیا به یې غلي شان د ځان سره زر وي په خوب کې. هغې به وی په تا مینه یم غم مه کوه خو، بیا به یې غلي شان د ځان سره زر وي په خوب کې. بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې، بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې، په اور پرتې وي د وړو بچو بستې په خوب کې. بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې، په اور پرتې وي د وړو بچو بستې په خوب کې. او ما په ماشوموالي دي زموږ نامې تړلې ولې، په ماشوموالي دي زموږ نامې تړلې ولې، تاله راغلی یم ګیله کومه دې په خوب کې. په ماشوموالي دي زموږ نامې تړلې ولې، تاله راغلی یم ګیله کومه دې په خوب کې. او ما ورته لاس پړقول زه یې تماشې ته ناست وم، ما ورته لاس پړقول زه یې تماشې ته ناست وم، لوی قافلې وي او سپوږمۍ په لخطې په خوب کې. نظم درته وایم، نوی نظم دی، نظم عنوان دی قیامت. نظم څه داسې دی چې زه د کوز کلي د یو خان په یوه لوی حجره کې توجه غواړم، زه د کوز کلي د یو خان په یوه لوی حجره کې د یو مالی په حیث لګیا یم چمن ساتمه. عوض یې دا راکوي زه چې په کم کور کې اوسم، د هغه کور کرایه ماته خان بخلې ده بس. وړې د ګل په شان یو 2 لوریانې هم لرمه، د غربت تاو وهلې ښځه هم د هڅه کوم چې د دې ګل ګل ګلالو بچو ارمان پوره کړم. دوی له سبق ورکړم، پوی او شعور ورکړم. سپوږمۍ وړه سپوږمۍ بچی مې پاس شوله، اول راغلله د 2یم ټولګي نه تر 3مه ټولګي واوړېدله. ښځې مې ساک پوخ کو په ټول کلي یې وویشلو، ورته یې وویل زما سپوږمۍ اول راغلې. د ګاونډیانو ښځې هم ترېنه چاپېره شولې، چا یې په سر لاس ایښودو، چا به په مخ کول کړله، چا به بچو ته نصیحت کوو چې ګورئ بچو د ګلپراز د وړې لور په شان سبق ووایئ چې اول راشئ نو د خیره لوی خیرات به کوو. زما بچی لاړه د خلکو سترګو واغستله، زما بچی لاړه د خلکو سترګو واغستله، د څو هوس د تندغرو د لګانو ښکار شوه، د سکول نه بیرته یې په لاره کې اوچته کړله، زموږ د خان د حویلۍ شاته یې ووجله. ماسپښین تیر شو، مازدیګر تیر شو، ماښام ولګېد، د سپوږمۍ مور راپسې لاس په ډیوه دغه راغله، ویل یې سپوږمۍ نشته تر اوسه کور ته رانغلله. ما ویل د ترور کره به تللي وي سبا به راشي، خو د مور زړه چې درزېدو نو هسې نه درزېدو، خو د مور زړه چې درزېدو نو هسې نه درزېدو. هغه قلاره نه شوه زه یې پسې ولېږلم، هغه قلاره نه شوه زه یې پسې ولېږلم. بخښنه غواړم. هغه قلاره نه شوه زه یې پسې ولېږلم،
هلته مې وکتله نه وه بیرته کور ته راغلم مجرم ویل چې اوس به څنګه په د خلک خبروم دا خو که دغه شان پرته وي نو خرابه به شي اخر یې خپله ځان چمتو کړلو چې چغه وکړي او بیا به غلی شان د کلي منځ کې لار وګوري شپه پخېده چې د جومات د لوري چغې راغلې خدای مو وبخه د خان د حویلۍ نه شاته د چا ماشوم نرم جسم لکه ګل خور شوی جامې یې سیرې دي په مخ یې د لاس چاپ پروت دی او په مرۍ کې د سکول د بستې پټه تاو ده زه د کوڅې د دروازې په درشل ودرېدم د ترخ د لاندې مې یو کش شو چې مې وکتل نو د سپوږمۍ مور خپې ابله خپې لکه کاواکه اوسۍ چېرته ښکاري په مخه واخلي داسې منډې وهي زه پسې وکشېدم ورو غوندې روان شوم پسې زما سپوږمۍ زما په خیال خاطر کې هم نه راتله چې ګینې دومره د کم عمره ماشومان به هم لا څوک په دې عمر کې په دومره بېرحمۍ ووژني زه ور روان وم هغه زمانه ورکه شوله چې د خانجي د حویلۍ شاته ورسېدم د دسمبر سخته یخني وچنۍ هم پرېوته د اوبخور اوبو ایله لا وچې شوې نه وې پټی لوند خوشتو د سړي به پکې خپه ډوبېده چې ورنږدې شومه سپوږمۍ د مور په هسکه سینه د پاسم لاس ته د اوبو لاندې شر شر کوو ما په کاواکو خپو ورزغل وهله لاس مې وروړو د سپوږمۍ مور هم د سپوږمۍ د لاندې مړه پرته وه پټی لوند خوشتو د سړي به پکې خپه ډوبېده چې ورنږدې شومه سپوږمۍ د مور په هسکه سینه د پاسم لاس ته و اوبو ترې لاندې شر شر کوو ما په کاواکو خپو ورزغل وهله لاس مې وروړو د سپوږمۍ مور هم د سپوږمۍ د لاندې مړه پرته وه بلها فریاد چغو او ښه ډېر مینتونو نه پس چې هغوی پا نسېدل زه ورته بېهوشه شومه چې هوش مې راغلو نو د لمر سیري رڼا وهله دواړه مې راوړله د کور په دروازه داخل شوم کور کې د کلي زنانه ټولې راجمع وې خو ما ته معلومه نه وه دا چې آخر دوی وویل ستا د یو نیم کال د خړپوسو او د لوبو بچی بېګا د شپې د بیلر خوا کې اور اغستی و خو مونږ چې راورسېدو بیا ورپکې ساه هم نه وه 2 جنازې مې په اوږه وې درېیمه هم راغله په یوه ورځ مې د خپل کور 3 جنازې ووتې په 4مه ورځ د خان حجرې ته ورغلمه منشي فارغ کړم چې تا ډېرې جوټیانې وکړې ته اوس زموږ د رجسټر نه خارج شوی هم یې زما د کلي خان تر اوسه اسمبلۍ کې ناست دی د لویو لویو پراجیکټونو منصوبې پیش کوي 2 کاله وشو چې زمانه لا خبر هم نه دی چې ما له کومه اذیته ژوندی ساتلی چې زه د څومره لوی راغلي قیامت ښکار شومه خو زما له درده ناخبرو خلکو دا ولولئ زما فریاد او اسویلي زما ژړا ولولئ زما